پر همدې موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره په درېیمه سټوډیو کې د سیاسي چارشنونکی ښاغلی حنیف کړوخیل او د سکایپ لارې د سیاسي چارشنونکی ښاغلی احمد خان انداړ وصل شوي دي. سلامونه درنو میلمنو، ستړي مه شئ، په خیر راغلی بحث ته. کړوخیل صاحب، بحث له تاسو پیلوو چې د ښاغلي متقي دغه هیله چې څرګنده کړې ده رښتیا هم څومره پر حقیقت بدلېدلی شي له کله چې پاکستان کې نوی حکومت رامنځته سي. بیا هم په افغانستان کې د اړیکو او د هغوی د تعاملاتو بحث لکه څنګه چې په تېر حکومت کې د دوی و په همدغه شکل به وي که نه بدلون به پکې راشي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول د هر څه دمخه تاسې ته د میز ګډونوالو ته او ټولو اورېدونکو لیدونکو ته سلامونه. پس له سلامه لکه څنګه چې په دغه ټول د 45 کلو کې ولیدل سو چې پاکستان هیڅ کله افغانستان سره په اړیکو ښه کولو کې وفادار نه و او هر وخت د چل او د فریب څخه کار اخیستی ده. نو دا ځله هم په دوی باندې اعتبار نشي کېدلی، دا ځکه چې دوی دا کوم سیاسیون چې دي په پاکستان کې دوی صلاحیت هغوره نه لري. د پاکستان اداره ټوله د پاکستان د ISI او د پوج په لاس کې ده. نو که هغه هر څه وغواړي هغوی یې کوی سي. نو سیاسیون لکه مخکې هم چې دا ثابته سوې ده هېڅ کله یې داسې رغنده رول نه درلوبولی، نه په خارجي اړیکو کې نه په داخلي اړیکو کې. لکه نواز شریف په خپلو خبرو کې وایي چې تیر ځل د طالبانو حکومت په افغانستان کې و او په هغه وخت کې اکثریت د چوکیو هم ده په پارلمان کې په لاس کې لاره. نو دی وایي چې زه کله د طالبانو حکومت په رسمیت باندې پیژندل کېده زه د تلویزیون له لارې نه خبر سوم. نو دا هغه شی څرګندوي چې د پاکستان سیاسیون په خارجي او داخلي اړیکو کې هغوره موثر نشي تمامېدلی. دغه لوبه ټوله د پاکستان په لاس کې ده او د پاکستان پوج هغه هېڅکله د افغانستان لپاره ښه نیت نه لري او دا اوسنی حکومت خو هغه د تاسې په خپله باندې وینئ چې په هغه کې تر اوسه پورې د درغلیو تورونه لګول سوي دي، تر اوسه پورې هغه د پارلمان مکمل غړي نه دي تکمیل سوي. دا اوس هم رئیس جمهور وایي چې دا باید تکمیل سوي وای او بیا د هغې افتتاح سوی وای. نو هغه چې حکومت چې اوس ډېر ضعیف او د درغلیو په واسطه باندې راغلی او هغه هم څو ګوندیزه حکومت چې پیپل او د نواز او د انصاف ګوندونو تر مابین ویشتل سوی حکومت ده. نو په دې صورت کې سړی ډېر امیدواري نشي کولی چې د افغانستان سره به د اړیکو په ښه کولو کې کومک وکړي. مننه. انداړ صاحب، پاکستان بېلابېلو حکومتونو سره موږ د اړیکو تجربه درلودلې ده، ورسره پاتې شوي یاستو. که په پاکستان کې نوی حکومت رامنځته کېږي، نوي مشران راځي، هغوی د واک چارې په خپل لاس کې اخلي، بیا هم دلته هیلهمندي شته چې افغانستان سره د اړیکو د ښو درلودلو په برخه کې هیلهمند ورته پاتې شو؟ که نه موږ تجربه کړې ده که پاکستان حکومتونه بدل شي یا پخواني چارواکي بیا بیرته راسته راشي یا نوي چارواکي دلته حکومتي چارې په لاس کې واخلي، افغانستان سره اړیکې په همغه حال کې پاتې کېدلی شي چې پخوا پاتې شوي دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اغلی اوسې مزید تاسو ته ستاسو د خپرونې قدرمن میلمه ښاغلي کړوخیل صاحب ته او خپلو ټولو درنو هېوادوالو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. د ښاغلي امیر خان متقي د افغانستان د اسلامي امارت د بهرنیو چارو د سرپرست وزیر څخه موږ مننه کوو چې ډېره یو ښه ډیپلوماسي یې کارولې ده او موږ له ټولو ګاونډیو سره د اړیکو غوښتونکي یو او اړتیا لرو هغه که په سیاسي، اقتصادي، فرهنګي، ژبني، ډیپلوماتیکو اړخونو کې موږ باید له دوی سره مخکې لاړ شو او پخوانۍ اړیکې له سره پیل کړو. له بده مرغه چې د پاکستان سیاسي او جغرافیوي صلاحیت د پاکستان د حاکمانو په لاس کې نه ده، حتی د استخباراتو او د فوج په لاس کې نه ده، بلکې د انګریزانو د امریکا په لاس کې ده. د دوی حکومت نه خلک ډېر ناراضه دي او که نوی حکومت هم راځي هغه صلاحیت به ونه لري چې دوی خپلواک واوسېږي. د افغانستان سره د دوی دوستي په دې اړه کې ده چې امریکا، چین، روسیه په دې سیمه کې چې واکمنان دي او ډېرو هېوادونو باندې مستقیما اغېز لري، هغو پورې اړه لري. که چیرې زموږ دوستي د چین، روسیې او د ایران سره غځول کېږي نو غربي نړۍ به همدغه پاکستان نه استفاده کوي، لکه څنګه چې په تېرو 15 کلونو کې زموږ د هر حکومت لپاره خنډونه جوړ کړي دي، نور به هم خنډونه جوړي. خو دا د پاکستان د عام ولس او د خلکو په ګټه نه ده.
له بده مرغه چې د پاکستان د خلکو په سرنوشت باندې دغه ځینې استثماري او استعماري هغه ځواکونه تاثیر لري او لوبې کوي. زموږ لپاره پاکستان ډېر مهمه ده. زموږ که څه هم له دوی سره ډېرې اوږده جغرافیوي ستونزه لرو چې دا منازعه د حل کېدو لپاره ډېر کار پکار ده، خو بیا وینو چې موږ ډېر مشترکات مناسبات ورسره لرو. موږ له پاکستان سره کې اړیکې غواړو، خو پاکستان هیڅکله هم د خپلو بادارانو د قومندې څخه سرغړونه نشي کولی. د دوی لپاره یو آباد یو آزاد افغانستان ډېر ګټور تمامېدلی شي. او افغانستان کې چې اوس یو دایمي امنیت ته زه باور لرم چې دوی به هغه اړیکې چې پخوا په جګړو کې اوس شاید لیدلي وي، که څه هم پاکستان کوشش کوي او په تېرو کې کوشش کړی، حتی زموږ خاوره یې بمبار کړې ده، کوشش کوي چې افغانستان بدنامه کړي او د افغانستان د اوسني وضعیت څخه د خپل سیاست او استخباراتو فوج او د اقتصادي پرمختیا لپاره ګټه واخلي. خو تر اوسه پورې الحمدلله ناکامه شوې ده. موږ هیله من یو چې پاکستان او د پاکستان نوی حکومت چې راځي د خپلو خلکو پوښتنه او د سیمو یعنې د سیمې او نړۍ وضعیت ته په کتو د افغانستان سره خپل سیاسي، اقتصادي، فرهنګي، ژبني، مذهبي او ډیپلوماتیکي اړیکې وغځوي. بله کړو خیل صاحب وړاندې تاسو اشاره درلودله چې په پاکستان کې تر سیاسي چارواکو د هغوی نظامي او پوځي چارواکي ډېر زیات مخکې دي او په دغه برخه کې هغوی حکومتونو سره د اړیکو درلودلو په چوکاټ کې ډېر زیات رول درلودلی شي. که رښتیا مالته پوځ مخکې دی یا پوځ ډېر زیات رول درلودلی شي، بیا سیاسي اړیکو او سیاسي تعاملاتو ته موږ څومره هیلهمن پاتې کېدلی شي چې ګواکې پاکستان که نوی حکومت رامنځته کېږي سیاسي اړیکې به یې موږ سره ښې شي او دا چې هلته له پخوا د پوځ قدرت په خپل ځای باندې پاتې شوی دی او پوځ یې تر سیاسیونو مخکې دی. لکه څنګه چې مخکې ما په خبرو کې وویلې چې ډېره هیلهمندي نشته ده دغه اړیکو ته. لکه د پوځ دریځ معلوم ده چې هر چارواکی راغلی ده، هغه دا څرګندونې کوي چې دلته په افغانستان کې TTP موجود ده او د افغانستان خاوره د موږ په ضد باندې استعمالیږي. نو دا هغه مغرضې خبرې دي چې د افغانستان د حکومت په اړوند باندې دوی کوي. نو دغه اړیکې چې اوس سیاسیون غواړي دا ورغوي، دا د دوی د وس او د توان کار نه ده. نو لکه مخکې چې یوې ځله حامد کرزي پاکستان ته سفرونه وکړل، همداسې د غني په وخت کې هم ډېر سفرونه وسول. تر دې پورې چې غني لاړه او د پوځ هغه مرکز ته ورغی چې تر دې حده پورې هم دوی مخکې لاړل، خو پکې هم دغو اړیکو کې کوم بهبود رانغی. نو پاکستان یوازې د افغانستان په هکله پالیسي د تخریب ده، د افغانستان د ورانونې ده، د افغانستان د سیاسیونو له مابینه د بې اتفاقۍ جوړول، له دغه نه بغیر بل شی نه غواړي. ځکه که چېرته په افغانستان کې امن راځي، دا د دوی جغرافیه له داسې ټوټو څخه جوړه ده چې د افغانستان امن دوی په خپل ځلل باندې ګڼي. په افغانستان امن سره دلته به خلکو باسازي ته فکر سي، دلته به د کونړ په سیند باندې د اوبو مهار پیل سي، دلته به په افغانستان کې باسازي شروع سي، دلته به خلکو سره احساس پیدا سي چې هغه کومه خاوره چې په غیر قانوني ډول باندې له افغانانو نیول سوې ده باید بیرته له افغان حکومت سره یوځای سي. نو دغه چې ډېر تشویشونه دي چې پاکستان نه غواړي چې د افغانستان سره اړیکې ښې وساتي. دوی به کوشش کوي لکه د پخوا په شان باندې چې یو بله ډله پیدا کړي، خو په دې کې دوی ته چې دا دورې بخت له دوی سره یاري نه کوي. دوی مخکې څو چانسونه لرل چې نن یې په لاس کې نه لري. د هغې له جملې نه یو دا و چې هر وخت به د افغانستان مخالفین د دوی په غېږ کې کول او له هغو نه به دوی رنګارنګ استفاده کوله. چې اوس مخالفین هم په دې باندې پوه سوي دي چې نور د افغانستان د پاکستان خاوره د موږ لپاره د چل او د پرې په خاطر باندې استعمالیږي. هغه څوک چې مخالف ځان ته وایي هغه هم نن پاکستان په دې دومخي سیاست باندې پوه سوی ده، هغه له دوی سره اړیکې نه نیسي. او بل دنیاوالو به چې دوی د یو قراردادي حکومت په شکل باندې ساتل چې هره بې امنیتي پروژه او دوی ته یې ورکوله، نن دنیا هم دا د دوی په دومخیتوب باندې پوه سوې ده او دنیا هم باندې په باندې هغه اعتبار نه کوي. اوس په خپله باندې امارت اسلامي د دنیا سره مستقیما روابط لري او پاکستان کوشش کوي چې په افغانستان یو دومره وساتي چې اوله لوبه دوی د افغانستان په سر باندې وکړي او پس له هغه نه هغه ته هدایت وکړي.
خو امارت اسلامي په فعال ډیپلوماسي سره دا وکړای سوی چې دنیا سره مستقیما روابط وساتي لکه چې امریکا په تیر ځل چې په دوحه کې خبرې روانې وې دوی دا وویلې چې موږ درېمګړي هېواد ته ضرورت نه لرو چې موږ له مابین منځګړیتوب وکړي موږ له امارت سره مستقیما اړیکې لرو او دغه اړیکې د افغانستان په خیر باندې وي نو ځکه د افغانستان له مسلې نه ورځ په ورځ دوی لاسونه غوڅ کېږي او بل دوی اقتصاد په دې حد باندې ځپل سوی ده چې نور په خپله باندې دوی دا توان نه لري چې دغسې تخریب کوونکې ډلې وروځي او افغانستان بیا یو بربادي او مشکل سره نه نه اندار صاحب ښاغلي متقي بتولوني سره په ځانګړې مرکه کې ویلي دي چې د سیمې او ګاونډي هېوادونه نور دغه باور ته رسېدلي دي چې ګواکې افغانستان د دوی لپاره ګواښ نه دی او د دوی لپاره هېڅ ډول ګواښ ترې نشي پېښېدلی رښتیا هم دغه قناعت څومره ترلاسه شوی دی مسؤلیت په دغه برخه کې څومره سرته رسول شوی دی د اسلامي اماراتو له لورې رښتیا هم ګاونډي قناعت کړی دی چې ګواکې د دوی لپاره ګواښ نشته که نه شته ځینې هېوادونه چې لا هم په دې فکر دي چې ګواکې افغانستان د دوی لپاره یو ګواښ دی له بده مرغه چې څه د پاسه یوه پیړۍ کېږي چې افغانستان او د افغانستان مظلوم ولس د همدغو ګاونډیو د زبرځواکونو له خوا څخه په بېلابېلو بهانو سره د تروریزم د جګړو کار شوي دي ټوله نړۍ موږ ویني چې په نیمه پیړۍ کې دوه ځلې د نړۍ هغه لوی زبرځواکونه دلته راغله او دا ټول دغه ګاونډیو په مرسته زموږ په هېواد یرغل وکړ زموږ په میلیونونو افغانانو وژل شوي وطن وران شوی په میلیونونه د هېواد پرېښودو ته مجبور شوي چې په دې کې ټولو کې دغه شیطاني ګاونډیان چې تر اوسه پورې کوشش کوي افغانستان په جګړه کې وساتي لاس یې درلود افغانستان هېڅکله هم ګاونډیو د سیمې هېوادو د نړۍ هېوادو ته ګواښ نه و او نه به شي د ښاغلي امیر خان متقي څخه موږ مننه کوو افغانستان کې اوس یو سرتاسري امنیت ده دغه هېوادونه چې پرون هم د روسیې هېواد د دفاع وزیر داسې دا وکړه او کله د یو کونج نه غږ راپورته کله د بل کونج نه دوی سیاسي او هغه استخباراتي ستراتیژیکې لوبې کوي چې کوشش کوي د امریکا ته د افغانستان له زاویې څخه ګوتڅنډنې وکړي افغانستان به هېڅکله ګواښ نه وي د افغانستان سره باید مرستې وشي د افغانستان ګاونډیان باید پخواني خوبونه ونه ګوري چې دلته یې لاسوهنې کولې موږ ته مختلفې ډلې ټپلې روزلې حتی دغه داعش افغانستان کې څه کار لري د افغانانو سره نه قومي نه ژبني نه مذهبي هغه اړیکې لري هېڅ هم نه لري دا ټول د پاکستان حتی د ایران د ازبکستان د دې ټولو لارې راځي موږ د ټولو ګاونډیو سره کې اړیکې غواړو په هغه شرط چې دوی زموږ ملي منافعو ته احترام وکړي نه دا چې یوازې د خپلو ګټو لپاره کله د افغانستان سره ځان دوست کړي لکه ایران او پاکستان همداسې ازبکستان او نور ګاونډیان هم چې دي د چین او د روسیې په ګډون او کله بیا دښمن کړي موږ زبرځواکونه پېژندلي دي ګاونډیان هم په دې دومره وختونو کې پېژندلي ضرورت نشته چې تاریخ پاڼې پسې وګورو هر څه تر مخه تېر شوي دي افغانستان هېڅکله هم ګواښ نه ده د افغانستان د اوسني وضعیت نه باید ملګري ملتونه نړیوال باید ګټه واخلي او یوه خبره چې ډېره مهمه ده چې دغسې په نامعلوم وضعیت کې د افغانستان د اسلامي امارت ساتل او تحریمونه په رسمیت نه پېژندنه د سیاسي تعامل نه کېدل دا زموږ د افغانانو په تاوان تمامېږي ځکه نړۍ جمع د سیمې هېوادونه ګاونډیان کوشش کوي بسترسازي وکړي ډېرې سیاسي ځینې نورې پخوانۍ جنګي ډلې ټپلې دوی ویلې کړي دي که چیرې ضرورت پیدا شي دوی یې بیا راوي کوي او بیا په مختلفو بهانو دا زبرځواکونه دا د سیمې هېوادونه چې اوس د اسلامي امارت سره د دوستۍ په نامه مخکې راځي دا بیا ټول یو کېږي لکه 22 کاله مخکې چې اسلامي امارت ته یو شول او یرغل یې وکړه موږ باید د دغه وضعیت نه ځان وباسو موږ باید په افغانستان کې د افغانستان د خلکو غوښتنو ته جواب وایو که چیرې د افغانستان د خلکو په خوښه دلته یو داسې قانون حکومت چې اساسي قانون لري د ملګرو ملتونو هغه منشور چې زموږ د دین او عنعناتو پر ضد نه دي ومنل شي زه باور لرم چې ضرورت به دې ناندروی ته نه وي د نړۍ ډېر زبرځواکونه به افغانستان ته راځي خپله به خپل سفارتونه خلاصوي زموږ سره به اړیکې هم سموي خو دا موږ یو
چې کله کله چانسونه کله نه بلکې د تاریخ په اوږدو کې موږ دا چانسونه زبرځواکونو ته په لاس ورکړي او ګاونډیو ته په خپله دا شرایط اماده کړي دي چې په خپل لاس هم دوی ته د لاسوهنې شرایط اماده کړي او دوی ته هم غلامي کړې ده. افغانان باید نور راویښ شي. افغانان هیڅکله تورستان نه وو او دا دوی دي چې مختلفې تورستي ډلې افغانستان ته رانباسي د غرب او د شرق د مجادلې لپاره. مننه. کاروخیل صاحب لکه څنګه چې ښاغلي همدار صاحب هم ورته اشاره کړې ده، خپله ښاغلي متقیم ویلي دي چې ټولو ګاونډیو سره د ښو اړیکو غوښتنو په لټه کې پاتې شوي دي، غواړي چې هغوی سره ښه اړیکې ولري. دغه مسله په کراتو د اسلامي اماراتو له لورې مطرح شوې ده. د هغوی له لورې بیا عکس العمل څه ده؟ رښتیا هم هغوی د ښو اړیکو غوښتونکي دي که نه هغوی یوازې همیشه افغانستان سره د خپلو د ګټو تر کچې پورې محدود پاتې شوي دي؟ د ښو اړیکو غوښتونکي نه کوي هغه د خپلو د نفع پر اساس باندې دي. دې کې شک نشته، تنها پاکستان نه ده، ټوله دنیا هر ملک د خپلو ګټو په تلاش کې ده. خو پاکستان هغه مغرضې کړۍ چې دی کوي د افغانستان په هغه کې تر نه کار اخلي، نن هغه په لاس کې نسته ده. نن کومه بله وسیله چې ده بل شی په وس کې نه ولري چې د ټي ټي پي او د داعش مسله یې راپورته کړې ده. د هغې تر څنګ چې کله دې مسلې نتیجه ورنه کړله نو د مهاجرو باندې فشار واچوه چې مهاجر په ډلیز ډول باندې افغانستان ته راکډه کړي او دا په اسلامي امارت باندې یو فشار د وسیلې په هغه باندې استفاده وکړي. خو اسلامي امارت لکه د ولس نه ټوکېدلی ده، د ولس په هر درد و غم باندې پوهېږي او دغه ۴۵ کلنه دا خرابې اړیکې د پاکستان سره له دې نه هم ښه قوي مطالعه لري، نو د هر چي شي لپاره ډېر ښایسته او ډېر ښه تدابیر نیولي ول. د هغې له جملې نه یوه یې دا د مهاجرو راتګو په ډله ډول باندې. بله کاروخیل صاحب بحث ته به ادامه ورکړو، ستاسو خبره به په یاد وي. له دمې وروسته بحث انشاءالله ادامه ورکړو. تر وړاندوکو اوس هم ادامه تر دمې وروسته د بحث دوام ته راګرځو. ښه راغلاست. د رلندونکو د بحث په دوام کې راسره د سیاسي چارشنونکی ښاغلی انیف کاروخیل او تر څنګ یې د سکایپ لارې د سیاسي چارشنونکی ښاغلی احمد خان اندړ وصل دی. کاروخیل صاحب تاسو ته درګرځم، بحث پوښتنه مو په یاد وي مهرباني وکړئ. لکه څنګه د مخکې چې ما په خبرو کې یادواري وکړله چې د هغې له جملې نه د دوی دا وروستی آپشن یې د مهاجرینو په ډلیز ډول باندې راوستل راتګ وطن ته. نو که په تېر حکومت کې هم دغسې وخت کې به چې کله ژمی به و، واورې به و، یخ به و، دوی به له دغه مهاجرو نه یو سیاسي استفاده کوله، دا به یې په ډلیز ډول باندې راواړول او د هغه حکومت چې په هغه وخت کې دنیا هم په رسمیت باندې پیژانده و، د دنیا ډېر لوی کومکونه هم ورسره وو، په سر د هغه به هم د هغه حکومت به ډېر وارخطا و، له دغه نه به یې رنګارنګ غوښتنې د پاکستان قانوني او غیر قانوني منلې. خو د عاده ورې که په هر څومره زیات هغه باندې دا مهاجر کډه سول، په امارت اسلامي د دې لپاره ډېر ښه تدابیر نیولي ول. هغه کډوال د امارت اسلامي له هغه ټولو سهولتونه خوشحاله ول. د دې تر څنګ دوی په دغو کسانو کې کیدای شي بعضې داسې هغه به یې لرل چې هغه په افغانستان په مختلفو ځایو کې جای په جای کې او لغونه د افغانستان په نامنۍ کې برخه واخلي. خو په دې تر څنګ امارت اسلامي دغه کډوالو لپاره هلته کیمپونه جوړ کړل، د هغوی نه ضمانتونه واخیستل، هغه ځای کې چې څوک پېژندل د هغو سره تماسونه ونیول. نو هغه کوم پلان او پروګرام د دوی چې اوس د افغانستان د تخریب په خاطر باندې و، په هغه کې هم بریالي نه سو. نو بالاخره یو هدف دا و چې په هغه کې هغه کوم سرمایهداره کسان چې مهاجر ول هغه یې نه راویستل او هغه فقیر او غریب خلک یې راویستل چې دا به یو بل فشار د افغانستان په اوسني حکومت باندې. خو امارت اسلامي دا ډېر ښه کنټرول کړی سوی، په دې چا هغه ته وانه چول، د پاکستان نه هغه چغې وبغارې لکه مخکیني حکومت چې کولې وي، هغه غیر قانوني غوښتنې سوې چې دوی په فشار په واسطه باندې به په هغه حکومت باندې منلې، نو د دغو غیر قانوني غوښتنو ته یې غاړه کېنښودله. هماغه اوس چې اوس بېرته دغه خپلې خبرې نه ګرځېدلې دي او مهاجرو ته اوس هغه فشار نه ورکوي لکه کوم فشار چې پخوا په مهاجرو باندې و. بله همدار صاحب، پاکستان سره زموږ د اړیکو د برخې کې زموږ له لورې همیشه ښه نیت ښودل شوی دی او ویل شوي دي چې باید اړیکې ښې اوسېږي. اوس راګرځو د پاکستان پر نیت باندې، د دغه اړیکو پر جوړېدو باندې، که څه هم هلته ټاکنیزې ډېرې زیاتې جنجالي شوي دي، خو بیا هم دغه نوي حکومت جوړېدو ته د اسلامي اماراتو له لورې ټمې ډېرې زیاتې دي. په کلي شکل باندې څه ډول اړیکې باید موږ پاکستان سره ولرو؟ پاکستان ته څه کول پکار دي؟ هغه څومره رښتیا هم افغانستان ته اړتیا درلودلی شي؟ پاکستان افغانستان د ښه ګاونډیتوب په شکل باندې څنګه ښه مخته تللی شي؟ کوم هغلې هوسۍ امزۍ پاکستان چې 86 کاله د جوړېدو کېږي،
د دوی یو حکومت هم خپله موده نه ده پوره کړې، یو پروژې حکومت ده چې انګریزانو د خپلو ستراتیژیکو موخو لپاره د راتلونکي لپاره جوړ کړي، چې موږ اوس نتایج وینو چې دا دومره کلونو کې ګاونډیان له دې شیطاني هېواد پاکستان نه په عذاب دي. د پاکستان سره زموږ ډېره اوږده د جغرافیې منازعه ده. د دې منازعې حل کول د دواړو غاړو قومونو چې یو ورونه دي، دواړه خواوې افغانان پراته دي، دوی حق ده چې دا فیصله وکړي. خو پاکستان دا چې د ډیورنډ کرښې د کابو 10 کاله پوره شوي دي، ډېرې هلې ځلې کوي. هر افغان حکومت د دې د قوانینو امضا کولو لپاره وړاندیز کړی دی، خو ناکام شوي دي. ډېر خوبونه یې په اوبو کې لاو شوي دي چې وروسته له دې خو بیخي لاو کېږي. په افغانستان کې جګړه نشته، خو زموږ لپاره متوازن سیاست په دې وخت کې پکار ده. پاکستان خپله بیا یادونه کوم چې خپلواک نه ده، په مظلوم ولس یې زموږ خوا بدېږي، عام ولس یې ډېر شریف خلک دي، زموږ سره وخت نه وخت مرستې کړي دي، زموږ اکثره زموږ هم ژبې هم مذهبه دي، موږ ډېر ښه ګاونډیتوب غواړو. خو موږ ولیدل چې پاکستان د ګواډر د بندر قرارداد چې میلیارډونه ډالر له چین سره وکړ، امریکا نن ګونډه ویلې ده، هغه هېڅکله هم چین وړاندې نه پرېږدي. چین له امریکا سره جوړ نه ده، روس له امریکا سره جوړ نه ده، چین بیا له روس له امریکا سره جوړ نه دي، ایران هم داسې. زموږ د سیمې وضعیت اوس دغه زبرځواکونو لاس ته لوېدلی ده. موږ دلته باید ښه سیاست وکړو. که چیرې موږ په خپل هېواد کې ښه سیاست وکړو، د پاکستان به خپله له موږ سره خپله اړیکې سموي، او دا حق تل نشي درلودی. پاکستان یو داسې هېواد ده چې که چیرې دوی د ګاونډیو سره بیا په ځانګړي ډول له افغانانو سره ښه نیت ونه لري، دا به ډېر ژر په 4 ټوټو تقسیم شي، چې خلک هم دا اوس هم ډېر ورڅخه ناراضه دي. په ځانګړي ډول بلوچستان او پښتانه په مستقیما په مظاهره او په جګړو کې دي. نو د دې کبله پاکستان باید خپل هغه ستراتیژي ته چې دوی ته شرقیانو غربیانو او د دوی فوج او استخباراتو ټاکلې ده، دې باندې له سره کتنه وکړي، دا د دوی په ګټه تمامېدی شي. بیا یادونه کوم چې څومره په افغانستان کې وضعیت ښیي، زموږ د ټولو ګاونډیو وضعیت کې کېدای شي. همداسې ایران بیا هم دوه مخې لوبه نه کوي. کله چې کوم حکومت په زړه وي په افغانستان کې مرستې ورسره کوي، کله چې بیا په خوښه نه وي بیا هغوی ته هر راز بهانې جوړوي. حتی دغه ګاونډیان زموږ خپل استخبارات زبرځواکونو ته د لنډې مودې لپاره په کرا ورکوي، تر هغو په افغانستان کې لاسوهنې وکړي، ورانۍ وکړي، او زموږ خو دلته جګړې وي، دوی هم مخته شوي دي، ډېرې ګټې پورته کړي په خپله زموږ د خلکو له خوا نه. تاسو وینئ چې دا ډلې ټپلې جوړې کړي دي، ځانو سره یې ساتلي دي چې بیا په خپل وخت کې ګټه تر پورته کړي. بله بله کړو صاحب، دریځونه زموږ تر ډېر کله پورې ثابته پاتې شوي دي د ګاونډۍ پر مقابل کې. که حکومت په پاکستان کې بدلیږي، دلته په کوردنن د اسلامي امارات د چارواکو دریځ بدلون ته اړتیا لیدل کېږي که نه دریځ باید په همغه حال باندې پاتې شي. حالاتو ته په کتو د پاکستان د حکومتي چارواکو غبرګون او د هغوی چلند ته په کتو څومره اړتیا لیدل کېږي چې موږ هم باید حداقل خپل دریځونو ته لږ څه بدلون ورکړو؟ د امارت اسلامي لپاره په کار دا ده چې نور په دغو نومو باندې چې دغه 45 کاله یې موږ وغولولو چې د دین په نامه او د ژبې په نامه او د همسایه په نامه او د مسلمان په نامه د دغو رنګارنګ نومونه پاکستان په هر وخت کې استفاده وکړله او د افغانستان سره مخالفت خپل هغه کړ. تېر حکومت کې یو د موږ بدبختي ډېره بښنه غواړم په دې کې ده چې په افغانستان کې که یو سړی یو 2 ورځې امریکې ته لاړ، په هغه باندې نوم د ایجنټ د امریکې ایښی کړي، او 2 ورځې پاکستان ته لاړ، ویل ایجنټ د پاکستان ده. همداسې دا خپل خلک هم راخیستي دي، دا په رنګارنګ نومو باندې نومولي دي. دنیا داسې نه ده، دنیا غواړي چې په هر ځای کې دوی یو څوک ولري، که هغه د امریکې سره روابط وي، که له پاکستان سره وي، که له هر چا سره. اول دا پاکستان ته وګوره، تیر حکومت له دغه اسفندیار ولی خان او له محمود خان اڅکزي او له دغه نورو سره ښې اړیکې لرلې. هر وخت کې به یې د تیر حکومت د غولېدو په خاطر باندې به یې له محمود خان اڅکزي او اسفندیار ولی او له دغسې د نیشنلیست ګوندونو کار اخیستل، او بعضې هغه خبرې به چې پاکستان سره به اړیکې ډېرې خرابې سوې، د هغوی په واسطه به یې د خپلې اړیکې بېرته برابرولې. نن پیږي اول هلې ځلې دا وکړلې چې دنیا ته وښیي چې موږ یو ډیموکراټیک حکومت یو، طالبان ته هینارباني کار او بعضې دغسې نمایشونه یې وړاندې کړل، بلاخره هغه نتیجه ورنه کړله. اوس یې هغه مذهبي ډلې
د هغو نه په استفادې سره څو اونۍ مخکې مولوي صاحب فضل الرحمن د جمعیت علما اسلام ګوند مشر دا راولېږه، اوس هغه د حمید الحق د سمیع الحق زوی دا یې رالېږلی ده. نو دوی له هر آپشن نه کار اخلي او د خپل وطن په هغه باندې ترنه استفاده کوي. موږ هم باید همدغسې واوسېږو که یو څوک له هر ملک سره ښې اړیکې لري باید د هغه دغې واسطې نه موږ مثبته ګټه واخلو. دا خپل خلک یو د بل چا په غېږ کې په روی لاس باندې وانه چوي دا د فلاني ایجنټ ده دا د بستاني ملک ایجنټ ده. که د هر ملک سره ښه روابط لري باید د افغانستان په ابادۍ او په ازادۍ او په خپلواکۍ کې د هغه د ښې اړیکو نه باید استفاده وشي لکه دا نور ممالک یې کوي. بله همدار صاحب بالاخره د حل لارې څه دي؟ څنګه کولی شو چې د اړیکو د ښه والي په برخه کې دا چې د افغانستان نفع څنګه وشو ساتلی د همدغو ګاونډیو سره څه ډول لاره باید غوره کړو تر څو موږ وشو کولی ښه وځلیږو یا پاکستان سره درشه ولرو که د سوداګریزو اړیکو په برخه کې ده که د سیاسي اړیکو تعاملاتو په برخه کې ده دغه ټول مسایل ته په کتو څه کول پکار دي؟ ډېره مننه کوم، ښه پوښتنه ده. موږ وینو چې اوس په نړۍ کې اقتصادي جګړه روانه ده، که هغه د اوکراین ده که د غزې ده که د یمن ده او که افغانستان ته چې کومې ګوسنډنې یا کومې بسترسازي ځینې زبرځواکونه کوي چې بیا دلته خپله نیابتي جګړه راولي او دوی د خپلو مخالفینو یا رقیبانو سره د هغوی د اقتصاد د پرمختګ مخه ونیسي. مثلا په افغانستان کې چې کومه د واخان څلور لارې جوړیږي دا امریکا نه غواړي ځکه دا په میلیاردونو ډالر د کال چین ته ګټه رسي او د چین مخه خلاصېږي ځکه د شانه د جاپان او د تایوان لخوا دوی باندې لارې بندې دي. همدا د افغانستان لاره ده چې دوی ته به خوشي کېږي او په دې کې اوس ډېر خنډونه دي، کله افغانستان نامونه ښودل کېږي کله داعش ورته رالېږي، همداسې روسیه هم په دې کې ډېره ګټه کوي. نو امریکا ډېره په سره سیمګۍ سره کوشش کوي چې د دغه څلور لارې مخه ونیسي. نو زموږ لپاره لازمه ده چې دلته داسې غږ جګ کړو، اول په رسمیت وپېژندل شو او بیا د نړۍ د ټولو هغې هېوادونه چې غواړي زموږ د جغرافیایي موقعیت څخه د خپلو ستراتیژیکو او اقتصادي ګټو لپاره ګټه پورته کړي، د هغوی موږ هیله ورڅخه وکړو چې دوی خپلې فابریکې صنعت راولي، سرمایه‌ګزاران راولي، بې له دې چې له دې څخه چې موږ ووژني. موږ یې دا کلونه وژلي دي، همدغه خپلو ګټو لپاره باید دلته سرمایه ګزاري وکړي، زموږ غېږ باید ټولو ته خلاص شي او دا یو ښه قوي حکومت او ښه سیاست پورې اړه لري چې څنګه وکولی شو د دغه زبرځواکونو په منځ کې موږ بیا د جګړې لوري ته لاړ نه شو بلکې ښه سیاست وکړو. او کله موږ لیدلي دي کله چې موږ غربي نړۍ سره اړیکې سموو دلته د ایران او د ازبکستان یا د شمالي هېوادونو لخوا څخه موږ ته بیا خطرونه پیښیږي، دلته جګړې راځي او کله که موږ د چین یا د روس سره خپل اړیکې سموو بیا موږ ته دغه خراب کوریدور چې تلې زموږ په هېواد کې لاسونی کړي پاکستان لوري غربي نړۍ کوشش کوي مختلفې بهانې ډلې ټپلې نوې داسې نوې ډلې ته پیدا کړي چې افغانان وغولوي، افغانان هم هغوی سره غرو ته جګ شي او خپل هېواد وران کړي، خپل حکومتونه راوپرځوي. د دې لپاره موږ باید کوشش کړو چې اول په افغانستان دننه کې قوي حکومت چې هغه په رسمیت پېژندل شوی او د نړۍ سره لکه د نورو ځینو هغه هېوادونو چې ډېر معدنونه لري ښې اړیکې وساتو. موږ نشو کولی چې د خپلو معدنونو د شتون سره وږي تږي اوسېږو او نړۍ به هر 20 کاله وروسته یا 50 کاله وروسته سره یو کېږي او زموږ په مظلوم ولس باندې به یرغلونه کوي. د دې لپاره افغانان باید ټول د یو چتر لاندې راټول شي او دا د اسلامي امارت وظیفه ده، مغروریت دې نه کوي چې موږ ټوله نړۍ ماته کړې ده، همدغه نړۍ بیا درته یو کېدای شي. دا دومره مضر شیطاني خلک دي چې هېڅ دوستي او دښمني نه پېژني او په سیاست کې دوستي او دښمني نشته. کله چې خپلې اړیکې یا خپلې اقتصادي اړیکې سره سمې شوې بیا تاسو دښمن کېږي. نو له طالبان نه زموږ هیله دا ده چې خپل افغانان وروڼه د نورو غېږو ته چې هلته ورغلي دي هغه بېرته راخپل کړي، د یو لویې جرګې په دایرولو سره یو داسې حکومت اعلان کړي چې په دې کې نور موږ د خپل هېواد د بیا رغونې لپاره کار وکړو. زموږ د خویندو حق چې هغه اسلام کې ورکړل شوی دی هغه حق دې ورکړي. په د افغانستان خلک هم نړۍ ته نه شرمي او دا سر ته هم نه رسېږي. دلته موږ مسلمانان یو او زموږ خویندې دا حق لري چې تعلیم وکړي. دغه بهانه دی
د نړۍ د زبرځواکونو د ملګرو ملتونو او د ځینو د تش په نامه د حقوق بشر د نامه د خولې نه دې لرې کړي، ځکه موږ وینو په دې ورځو کې دومره نړیوالې میډیاګانې د طالبانو یا د اسلامي امارت په ضد پروپاګند کوي چې حتی حساب نشته. نو ښه به دی چې د ټولو د مهارولو لپاره موږ خپله سره جوړ شو او اسلامي امارت د افغانستان د خلکو غوښتنو ته جواب وایي. مننه کوم. کاڼو خیل صاحب وروسته کې ستاسو نظر راخلو، کوم هیواد کولی سي دغه خړه پړه اړیکو ته رونق ورکړي، افغانستان دی که پاکستان دی؟ ځکه چې تر ډیره پورې فوکس پر پاکستان په دې دی چې اسلامي امارت همیشه ویلي دي چې غواړي هر هیواد سره خپل اړیکې ښې وساتي. ښایي بنان دلته بیا پاکستان ته څومره اړتیا لیدل کېږي چې باید پاکستان په دغه برخه کې ډېر زیاته هڅه وکړي تر څو ښې اړیکې ولري ګاونډیو سره. امارت اسلامي د موږ دا نوی حکومت دا نوشموله حکومت ده، د دې دومره وخت نه کېږي، نه د موږ اقتصاد دا ایجابوي چې همسایګانو سره په مخالفت کې واقع سو، نه دا اوسنی تازه نفسه نظام. نو موږ خو هر وخت د ټول همسایګانو سره په شمول د پاکستان ښې اړیکې غوښتي دي او هېڅ وخت د افغانستان خاوره د هېڅ همسایه په ضد باندې نه ده استعمال شوې په ټول د تاریخ کې. خو همدا پاکستان د چې له ورځې نه یې ده تاداب کېښودل شوی ده او افغانستان سره همدغه دښمنانه پالیسي یې مخکې وړې ده. نو د موږ لپاره پکار دا ده چې د هر ملک سره د موږ دوستي او که دښمني هغه د خپلو ګټو په رڼا کې، هغه د متقابل احترام په رڼا کې، لکه مخکې مې چې په خپلو خبرو کې یادواري وکړه چې نور په دغه رنګارنګ نومو باندې چې زه ګاونډی یم او زه همسایه یم او زه مسلمان یم، په دغو خبرو باندې ونه غولېږو. دا د پاکستان ډېر بې رحمه حکومت ده. تاسې اوس ګورئ چې په زرګونو بلوڅان دي چې هغوی ځانونه پاکستانیان بولي، هغه لادرکه دي. ښځې دا څه وخت مخکې په زرګونو ښځې راغللې هلته ناستې ولې، د هغو خبرو ته چا مثبت جواب ونه وایي. دا اوس په بلوچستان کې په چمن کې هلته پرلته روان ده، دا 4 میاشتې کېږي چې پښتانه هلته ناست دي او یو وړه غوښتنه ده چې په دغه بارډر باندې موږ ویزه او پاسپورټ نه غواړو. تر اوسه پورې هغه سره یو چارواکي ونه لیدل، د هغو خبرو ته یو مثبت جواب ونه ویل سو. همداسې د پی ټي ایم دا اوس کوم کسان چې دي په زرګونو پښتني ښځې پښتني ځوانان دا لادرکه دي د پاکستان، هغه د دوی غږ نه اوري. نو دا چې په خپل ولس باندې رحم نه کوي، هغه به بیا په همسایه او په ګاونډي او په بل باندې به څه رحم وکړي؟ نو نور باید د دوی په دغه پستو خبرو باندې موږ ونه غولېږو. هغه څه شی چې د افغانستان او د افغانانو په ګټه باندې د هغو په رڼا کې مخکې لاړ سو، لکه د امیر خان متقي صاحب خبرو په تایید باندې چې دی وایي چې موږ له ټولو همسایګانو سره ښې اړیکې غواړو. په رښتیا سره که دا نور همسایګان دي یو اجماع رامنځته شوې ده، ځکه چې دا اوس د دوحې په کنفرانس کې ایران، چین، روس، د امارت اسلامي د دریځ نه یې ننګه وکړله. همداسې له تاجکستان سره هغه پیسې تحویل شوي دي، اوس په د بیل کوم چې قرضدار یو موږ په دغه کمو امکاناتو باندې 18% اوس تاجکستان غواړي چې برخه اضافه والی دلته وکړي. همداسې له قزاقستان، قرغیزستان، ترکمنستان سره بل ورځ ترکمنستان ته سفر کړی و، د ریل پټلۍ او د چې په ډېرو پروژو کې هغوی علاقمندي ښودلې چې موږ سره به برخه اخلي. نو دا د ده له خبرو نه څرګندېږي چې همسایګانو سره موږ ښې اړیکې لرو. یو پاکستان ده چې هغه تر څو پورې مجبوره نه سي دغه اسانه اړیکو ته هغوی دوام نه ورکوي. ډېره زیاته مننه. مننه ژوندی صاحب، کاڼو خیل صاحب دا چې په اس ته راغلی. مننه کومندر صاحب، ښه ورځ ولري.